بسم الله الرحمن الرحيم د دویم فزیک اتم لیکچر ته راغلاست. دا د دیر لسم فصل دریم لیکچر ده. په ننالی لیکچر کې به مونږ په دې درس کې مچ د جی د تغییر د پاره د ځمکې جاذبې د تغییر د پاره درې حالات صرف نمونه واخسته چې مونږ وایل چې په درې حالاتونو پسې اړه لري، په درې حالاتونو کې بدلیږي. نو نن یې اول حالت وایو. اول حالت دی جی تغییر دی سطح دی زمک دی سطح چخا پو پور تا ارتفا پو پور تا ارتفا دی جی تغییر دی جی تغییر اغه اول حالت دو حالت نه لري. صحیح دی، یو ای حالت دی یو بی حالت دی. په ای حالت کې کله چې مونږ د ځمکه د سطح نه پورته شو، او په بی حالت کې کله چې د ځمکه د سطح نه ښکته د ځمکه مرکز خواته شو، جی سره کم تغییر کوي. فرض کړئ تاسو په دې شکل کې وګورئ. نن دغه ای حالت کې مونږ ګورو چې د ځمکه سطح نه کله چې مونږ پورته ځو، اغلته د ځمکه تعجیل سره کم تغییر کوي. فرض کوو دا د ځمکه کوره ده چې شعاع څومره ده، آر ای یا ریډیوس اف ارت ده. د دې کتله میس اف ارت ده. مونږ غواړو په دغه ارتفاع، دلته یوه ارتفاع ده د اچ ارتفاع، د اچ په ارتفاع سره دغلته د دې کتلې تعجیل به غواړو پیدا کړو. صحیح ده. مثلا دغه ځای کې یو کس ده، دغه ځای کې یو کس ده، په ده باندې څومره تعجیل د ځمکې جاذبې تعجیل تاثیر کوي. دغه ارتفاع که د ځمکې پورې، د ځمکې د مرکز پورې، دغه ټوله ارتفاع زه تر دغه کس پورې آر وښایم، چې آرم مونږ د آر ای جمع که دغه ارتفاع اچ شي، د آر ای جمع اچ په واسطه کولی شو وښیو. نو فرض کړئ دغه ځای کې دغه جی چې دغه ځای کې کوم ته اصلي جی خو دغلته و، نه اشاریه یو اتیا یا نه اشاریه اتیا چې حسابېږي، خو دغه ځای کې چې کوم تعجیل دی هغې ته به زه ووایم چې جی زبر، یعنی دغه جی زبر د جی نه تغییر دی. که چېرته زه دغه د دغې کتلې د دغې کتلې یا د دغه کس او د ځمکې د مرکز ترمنځ هغه قوه پیدا کړم چې د جاذبې قوه ده، نو دغه به مساوي شي جی ام ای ضرب ام تقسیم آر مربع. آر مربع هم دغه آر آر ای جمع اچ ده. که د دغې قوې په ځای د دغې قوې په ځای زه ولیکم چې ام ضرب جی زبر، ځکه دغه ځای کې چې کومه قوه هغه د کتله دی، په هغې باندې اوس جی هغه نه کوي، عمل نه کوي، په هغې باندې جی زبر تعجیل عمل کوي، او هغه جی زبر چې دی د جی نه تغییر دی. نو ځکه زه د دغې وزن ته ام ضرب جی زبر وایم. دې خواته به خپله قوه شي جی ضرب ام ای ضرب ام تقسیم آر مربع. ام به د دواړو خواو نه کته شي، نو مونږ ته به د جی زبر فرمول په لاس راشي. جی زبر چې جی زبر مساوي کیږي جی ضرب ام ای تقسیم آر مربع. نو تاسو فکر وکړئ، تاسو فکر وکړئ چې جی زبر بیا هم په چی شي پسې اړه لري؟ په آر پسې، چې آر هر څومره هغه کیږي هغې خواته ځي، لرې کیږي، نو هماغومره هغه دغه د جی زبر قیمت تغییر کوي او کمیږي. صحیح ده. مونږ د هغه دپاره قیمت پیدا کړی و د جی دپاره، جی دپاره مونږ په تیرو درسو کې قیمت پیدا کړی و چې جی ام ای تقسیم آر ای مربع، یعنی د ځمکې سطح سره نږدې چې کوم هغه و هغه آر ای مربع و. د دې ځای نه که زه جی ام ای پیدا کړم، جی ام ای دا مساوي شي د جی آر ای مربع سره، جی آر ای مربع، او په دغه د جی ام ای قیمت
دی جی ایم ای قیمت چې داغه ده دا که زه په دغه فارمول کې واچوم په دې ځای کې نو ماته به جی زبر لاسته راشي جی زبر به مساوي شي دی جی آر ای مربع تقسیم او دی آر په ځای که زه آر ای جمع ایچ ولیکم آر ای جمع ایچ ځکه چې دغه ځای کې مونږ وویل کنه دغه دی آر قیمت چې دی دغه ایچ جمع آر ای نه سره مساوي دی نو دغه به ماته لاسته راشي چې آر ای جمع ایچ مربع دغه به داسې شي که چېرته زه دغه آر ای مربع ترې راوباسم آر ای مربع که زه راوباسم نو په دې ځای کې به شي چې آر ای مربع جی او دغه نه مشترک چې کله خلا کوم د دغه نه آر مربع راوباسم آر ای مربع نو دا به مساوي شي د یو جمع دا مساوي شي د یو جمع ایچ پر آر ای کل مربع دغه آر ای مربع او آر ای مربع که سره خلاص کم نو ماته به دی جی زبر کې مات راشي جی تقسیم یو جمع ایچ ایچ پر آر ای کل مربع کل مربع نو دغه دغه فارمول نه مونږ کولای شو چې جی زبر پیدا کو د دغه فارمول نه یعنی نه مونږ ته ایم پکارېږي نه مونږ ته جی پکارېږي مونږ صرف کولای شو چې د یو ارتفاع په اچونو سره ځکه د آر ای قیمت هم ثابت دی او د جی قیمت 9.8 دی نو صرف د ایچ په اچولو سره مونږ کولای شو چې جی زبر پیدا کړو دغه فرمول ته که متوجه شئ دغه فرمول ته دغه یو سره دغه اعشاریه عدد راوځي ځکه چې آر ای خو 6400 کیلومتره دی او د ایچ قیمت به مثال 200 کیلومتره وي 300 کیلومتره وي 300 کیلومتره په 6400 کې تقسیم کې 0.0 ډېر کوچنی عدد راځي هغه چې بیا هم د یو سره جمع کې او بیا یې مربع کې نو د یو نه دغه پورته راځي یعنی دا دغه هغه چې دی دغه قیمت چې دی دغه د یو نه زیات دی د یو نه زیات دی او کله چې دغه د یو نه زیات دی نو جی چې په یو نه زیات عدد تقسیم کې نو د هغه نه کمیږي هغه د جی د قیمت نه کمیږي نو مونږ ته پته لګیږي کله چې د ځمکې د هغه نه پورته ځو د سطحې نه پورته ځو جی زبر قیمت چې دی د جی نه د یو اشاریه ارتفاع چې هر څومره دی یو اشاریه څو نیوه باید تقسیموي په هماغومره اندازه کمیږي کله چې مونږ غواړو د ځمکې د سطحې نه لاندې لاړ شو دغه د اول حالت هغه بی هغه دی شکل دی اول حالت بی شکل کله که غواړو چې د ځمکې د سطحې نه لاندې لاړ شو جی څنګه تغییر کوي دی جی تغییر صحیح دی په دغه حالت کې تاسو فرض کوئ په دې ځای کې فرض کوئ چې مونږه د ځمکې د کورې نه په دغې اندازې لاندې ځو یعنی یو کس دی دغلته قرار لري یعنی په هغې منځ کې د ځمکې په منځ کې بله کوره دی چې د هغې په سر قرار لري او دغه ارتفاع که زه ایچ وښایم یعنی د ایچ په اندازه د ځمکې د سطحې نه لاندې لاړ دی د مرکز نه اوس چې دغه نوې کوره مونږ ته په منځ کې ښیو چې د هغې په سر قرار لري هغې ته زه ایم زبر وایم ټوله کتله خو هغه دی ایم ای دی خو دغه کوم چې اوسنی کس د کومې کورې په سر ولاړ دی هغې ته زه ایم زبر وایم او ټوله خو چې دی ټوله ټوله آر ای دی شعا آر ای دی او دغه اوسنی هغه چې دی چې کوم کس ورسره ولاړ دی دغه شعا چې دی آر دی
پرس کو دغه ځکه تعجیل چې دی جی دی، اصلي تعجیل خو دغه ځکه جی دی، خو دلته جی زبر دی. نو یعنی دغه سطح اوس نشته، دغه سطح نشته، هغه کس په دغه هغه کې والا په د دغه ځمکې په سر چې اوس کوچنی کوره دی دغه په سر ولاړ دی. نو د دغه کس د دغه کس په دغه باندې ګوره اوس څومره هغه کدی دې کتله ایم وي، د دغه کس کتله ایم وي، په دغه باندې به اوس څومره قوه عمل کوي، ایم جی زبر به عمل کوي که نه. نو د دوی ترمنځ د ځمکې د مرکز او د دغه کس ترمنځ یا د دغه کتلې ترمنځ کومه قوه چې دی هغه به جی شي، جی ضرب کومه کتله د دغه نوې کورې کتله ایم زبر ضرب د دغه کس کتله تقسیم آر مربع. اوس دغه آر چې دی، دغه آر چې دی څومره دی، دغه آر چې دی آر ای منفی ایچ دی که نه، په هغه کې ښکاري په شکل کې درته ښکاري چې دا ایچ دی، او د ټول آر ای نه چې ایچ وباسي نو دغه آر به موږ ته لاسته راشي. د دغه ایپ په ځای که زه ایم جی زبر ولیکم او دغه خواته خپل ولیکم ایم زبر ضرب ایم تقسیم آر مربع، دواړو خواونه که ایم ایسته کم دوار خواهن ما تا با جی زبر لاسته راشی چی جی ام زبر تقسیم آر مربع. دیدغا پرمول نمونگ کوله شو چی آغا پیدا کرو، جی زبر پیدا کرو چی دیزما که پا داخل کده. اوز داغا تاسو گره پا آر پسی آره لری، په آر پسې اړه لري چې څومره دی، یعنی آر که اوس دغه ځای کې کمیږي، که آر کمیږي هر څومره کمیږي د جی قیمت چې دی ورسره تغییر کوي. او بل دغه دی چې په ایم پسې د نوې کورې په کتلې پسې اړه لري چې موږ به دغه نور هم ځان ته واضح کړو چې څه شی دی. اوس دلته سوال یو دغه دی، یو سوال دغه دی چې دغه کومه کتله چې ځکه مونږ خو وایو که نه چې هره کتله چې دی هغه بله کتله ځان ته کش کوو، اوس سوال دغه دی چې دغه کتله چې دغه بیرون پاتې کیږي دغه یو څوک نه کش کوي. نو دغه که ځان ته هغه کش کوي، نفر کش کی یا ځان ته کومه کتله کش کی، بیا خو دغه کس چې دی یا کومه کتله چې دی د نننۍ کتلې او دغه د باندنۍ کتلې ترمنځ واقع دی، یو به یو خواته کش کوي او بله کتله به بل خواته کش کوي. نو دغه سوال باید هغه وي واضح وي چې دغه څه رقم عمل کوي. خو د دغه سوال ځواب دغه دی، د دغه سوال ځواب چې نه کش کوي نه، یعنی دغه کتله چې د بیرونی کتله دغه څوک ځان ته نه کش کوي. او دغه د ګاس په نامه، د ګاس په نامه یو عالم و، یو عالم و، هغه دغه قانون وړاندې کړی و چې که چېرته په یوه شل کې یا یوه پوخ کې، یعنی دغه یوه پوخ فرض کړئ چې یو تکنیس ولري، که چېرته په یوه پوخ کې یوه کتله بنده شي، په پوخ کې یوه کتله بنده شي په منځ کې، دی وایي چې په داخل کې د شل په پوخ په داخل کې چې د کشش کومه ساحه ده، د جاذبې د قوې کومه ساحه ده یا ګریویټیشنل فیلډ چې دی هغه صفر دی. یعنی په پوخ کې چې کوم شی بند شي، منځ کې کومه کتله بنده شي، په هغې باندې د بیرون خوانه هیڅ هغه عمل نه کوي، د جاذبې قوه عمل نه کوي، هلته ګریویټیشنل فیلډ چې دی صفر دی. خو مونږ دغه ام ته دغته باید لږ انکشاف ورکړو او موږ هغه پیدا کړو، ځکه چې دغه تر اوسه پورې وضاحت نه لري. که چېرته دغه د ځمکې هغه چې دی، د ځمکې کثافت چې دی موږ رو ورته ووایو ډینسیټي ته، او د ډینسیټي په اړه موږ لرو، ډینسیټي فارمول کې موږ لرو چې کتله تقسیم حجم، یعنی په واحد د حجم کې څومره کتله راټوله شوې ده. د دغې ځای نه که موږ ایم پیدا کړو دا به شي ډینسیټي ضرب حجم. د دغه د منځ دغه د وړې کورې د دغې کورې حجم څومره دی، موږ د حجم فارمول د اثره که پیدا کړو نو رو ضرب د حجم فارمول چې د څلور پر درې پای آر مکعب، نو موږ کولی شو
هغه کار کې د کتلې په ځای د هغه د ډنسټي دی هغه نه د نگانه پیدا کو نو جی زبر په هغه پرمول کې شي د جی زبر په پرمول کې مونږه قیمت واچو د ځکه ام زبر هماغه هغه دی ډنسټي ام زبر ډنسټي ضرب چالو پر درې فای اور مکعب که دغه قیمت واچوو د کتلې په ځای نو په جی زبر پرمول کې به مونږه ولرو جی زبر پرمول مونږه لرلو چې جی ام زبر تقسیم اور مربع په دې کې د ام زبر په ځای د ام زبر هغه حجم هغه اچوو قیمت اچوو نو جی به شي ضرب رو څلور پر درې پای آر مکعب تقسیم آر مربع دغه مربع سره که ختم شي یو آر به پاتې شي نو مونږ ته به دغه جی زبر دی نو مونږ ته به د جی زبر کوم قیمت چې لاسته راځي هغه به شي جی یو ډینسیټي پاتې دی څلور پر درې پای آر نو د دغه فارمول نه مونږ کولی شو که چېرته د ډینسیټي د لحاظه مونږ هغه پیدا کوو جی زبر پیدا کوو نو مونږ کولی شو چې د دغه فارمول نه پیدا کوو ګوره دغه ځای کې آر ته فکر وکړئ آر ته که چېرته آر زیاتیږي آر زیاتیږي جی زبر ورسره زیاتیږي جی زبر ورسره زیاتیږي یعنی آر که کوچنی وي جی زبر به کم وي آر که ورسره زیاتیږي جی زبر زیاتیږي آر چې د ځمکې سطحې ته رسیږي نو جی زبر به نور هم ورسره هغه شي زیات شي ته جی ته به ورسیږي نو د دې نه دغه واضح کیږي چې آر چې د مرکز خواته نږدې کیږي یعنی قیمت یې کوچنی کیږي نو آر کوچنی کیږي صحیح دی یعنی هر څومره چې د مرکز خواته مونږ راځو آر څومره چې دغه آر کوچنی کیږي د مرکز خواته مونږ راځو په دغه فارمول کې جی زبر چې دی کوچنی کیږي نو دغه واضح دی واضح شوه کله چې مونږ د ځمکې سطحې نه که چېرته د ځمکې سطحې نه مونږ پورته ځو صحیح ده پورته ځو دغه هلته جی دی کله چې مونږ پورته ځو جی کوچنی کیږي او کله چې مونږ د ځمکې داخل ته هم ځو د ځمکې داخل ته هم ځو نو جی کوچنی کیږي د جی قیمت مکزیمم چې دی د ځمکې په سطحې باندې دی نوره که د ځمکې سطحې نه پورته هم ځو مونږ ته جی زبر هغه کیږي د جی قیمت کوچنی کیږي او که د ځمکې په داخل کې نه هم ځو جی قیمت هغه کیږي کوچنی کیږي که دغه دویم فارمول لږ نور هم هغه کړو په اصطلاح اکسپینډ کړو او د ځمکې د ټول کثافت د طریقه یې ولیکو نو مونږ د ځمکې د ټول کثافت دپاره مونږ د ځمکې د ټول کثافت دپاره لرو چې ام ای تقسیم څلور پر درې پای آر ای ځکه چې ډینسیټي خو ومې وی چې ام پر وی دی صحیح دی دغه چې دی د ځمکې ټول کثافت هغه دی کتله دی نو او دغه چې دی د ځمکې ټول حجم دی نو د ځمکې کثافت که د ځمکې د ټولې کتلې د لحاظه پیدا کړو په دغه فارمول کې د دغه کثافت په ځای مونږ کتلې ته ورشو او د ځمکې کتله داخله کړو نو مونږ هغه د هغه په فارمول کې په دغه فارمول کې که چېرته دغه قیمت واچوو هغه فارمول کې مونږ د کثافت په ځای د کثافت په ځای دغه قیمت واچوو نو مونږ به ولرو چې جی ضرب ام ای د کثافت په ځای مې دغه قیمت واچول او څلور پر درې پای آر ای مکعب دغه مکعب دی آر ای مکعب ضرب دغه څلور پر درې پای آر خپل لیکم څلور پر درې پای آر د خپل ولیکم څلور پر درې پای د څلور پر درې پای سره کټ شي نو مونږ ته به د جی زبر قیمت راشي د جی زبر قیمت به راشي جی
ضرب ME ضرب R تقسیم R E مکعب. مونږ کولای شو د ځمکې د کتلې په د اثر هم د جي زبر قیمت پیدا کړو. صحیح ده، دغه دویم فارمول شو چې مونږ کولای شو چې د دې اثر هم پیدا کړو. که وغواړو لږ نور هم ساده کولای شو، مونږ د جي قیمت مخکې هم پیدا کړی و د ځمکې په سطحې، چې جي قیمت و چې جي ایم ای تقسیم آر ای مربع دم پیدا کړی و که نه د ځمکې په سطحې، او د دې ځای نه جي ایم ای به مساوي شي جي آر ای مربع، دغه مخکې هم پیدا کړی و. که په دغه دویم فارمول کې چې په تېرې صفحې کې هم پیدا کړو، هغې فارمول کې یعنې په د جي زبر په دغه فارمول کې چې په پاس هم پیدا کړو، جي ایم ای ضرب آر پر آر ای مکعب، که په دغه فارمول کې د جي ایم ای په ځای دغه قیمت وضع کړو، دغه قیمت مونږ وګورو چې څه شی لاسته راځي. دلته به جي زبر شي، جي زبر دا به شي جي آر ای مربع ضرب آر تقسیم آر ای مکعب. دغه دوه آر ای به د دغه سره خلاص شي، آر مربع دا به سره کت شي، یو هغه به پاتې شي، آر ای به پاتې شي، او دا به مساوي شي د جي پر آر ای ضرب آر. مونږ کولای شو د دغې فارمول نه هم هغه پیدا کړو، جي زبر پیدا کړو، دا به دریم فارمول شي. ګوره دلته بیا هم د جي قیمت ثابت دی، د جي قیمت ثابت دی او د آر ای قیمت ثابت دی، ځکه د ځمکې شعاع دی او د ځمکې په سطحې باندې جاذبې تعجیل دی. نو بیا هم دغه قیمت چې دی جي زبر صرف په آر پسې اړه لري. آر که کمیږي دغه کې جي زبر قیمت ورسره کمیږي، او که آر زیاتېږي د جي زبر قیمت ورسره زیاتېږي. تاسو د دغه آر په ځای آر په ځای په اول شکل کې تاسو وګورئ، آر مساوي وه د آر ای منفي ایچ سره و، که نه ځکه چې هغه کومه ارتفاع باندې چې نن هغه جسم واقع دی، کتله واقع دی، هغې نه ایچ هغه باید د آر ای نه منفي شي، نو مونږ ته آر لاسته راځي. د دغې آر په ځای که دغه قیمت واچوئ، نو جي زبر به مساوي شي، جي زبر به مساوي شي د جي پر آر ای، دغه به خپل شي دغه اول قیمت، او د دغه په ځای به آر ای منفي ایچ شي. نو د جي زبر قیمت، د جي زبر قیمت به مساوي شي که دا سره خلاص کړئ، دغه کې به صرف جي مشترک ونیسئ، دغه آر ای ورکې ضرب کړئ، نو دا به آر ای پر آر ای شي، او دا به شي ایچ پر آر ای. د دې ځای نه نور هم که ساده کړئ، دا به مساوي شي جي، دغه به آر ای به یو شي منفي ایچ پر آر ای. نو کولی شئ د دغې فارمول نه هم هغه پیدا کړئ، جي زبر پیدا کړئ. په ننه کې څو فارمولونه شول؟ څلور فارمولونه. هر فارمول کې تاسو ته چې که په سوال کې هر رقم هغه درکړی شي وي، معلومات درکړی شي وي، تاسو کولی شئ دغه څلور فارمولونه استفاده وکړئ. دغلته فکر وکړئ، دغلته واضح ذهن هم دغه رقم مني، ذهن هم مني، ځکه چې که چېرته دغه قیمت چې دی، دغه مجموع قیمت چې دی، د یو نه کوچنی دی، یعنې کوچنی دی یو نه دی، دغه قیمت چې دی دغه، ځکه دغه ایچ چې هر څو کیلومتره شي د ځمکې د شعاع نه کم دی، او هغه چې په هغه تقسیم کې د ځمکې په شعاع تقسیم کې دغه قیمت صفر اشاریه څومره به راځي، کوچنی عدد راځي، او هغه چې د یو نه منفي کې نو کوچنی عدد راځي، د یو نه کوچنی عدد راځي، او د یو نه کوچنی عدد کې چې جي ضرب کې د هغې قیمت به د جي نه کوچنی شي. صحیح ده، نو مونږ هر رقم چې د ځمکې په داخل ته څو مونږ ته هغه کوچنی کېږي، تعجیل کوچنی کېږي. نو تاسو کولای شئ چې د اولې دویمې درېیمې څلورمې کې هر یوې معادلې نه چې تاسو زړه وي هغه پیدا کړئ، تعجیل پیدا کړئ. دغه د ځمکې د تعجیل مسله تاسو په ګراب کې هم وګورئ، کولای شئ په ګراب کې هم اکسپلین کړئ، ځکه په دغې سمت باندې، په دغې سمت باندې آر وښایم، او په دغې سمت باندې جي وښایم. جي قیمت که
په دغه ځای کې هغه د ځمکې سطحې قیمت وښیم، 9.1 اتیا د دغې نه خو هغه نه کوي جګېږي نه قیمت، تر دغه اعظمي قیمت دی. او دغه ځای کې وښیم چې دغه ځای کې که آر مساوي کېږي د آر ای سره، یعنې د ځمکې کومه شعا چې دی، نو د ځمکې په شعا باندې چې کوم قیمت دی هغه 9.1 یا 9.8 دی. صحیح دی. د دغې چپ خواته چې کوم قیمت دی، چپ خواته چې کوم قیمت دی هغه به د دغې رابطې نه پیدا کړو، یعنې د ځمکې د سطحې نه، د ځمکې د سطحې نه لاندې دغه به د ځمکې د سطحې دننه، یا د ځمکې دننه، د ځمکې دننه ساحه، د ځمکې دننه ساحه دی، د 9.8 نه راکمېږي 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 تر یو سرحده پورې راکمېږي. په دغه ځایونو کې آر چې دی د آر ای نه کوچنی دی، او کله چې د ځمکې د سطحې نه پورته ځو نو بیا هم قیمت د هغه نه کوچنی کېږي، د 9.8 نه کوچنی کېږي. اول کې تر 9.8 پورې رسیږي، تر 9.8 پورې رسیږي د ځمکې په داخل د داخل خونه چې د ځمکې مرکز نه راځي هغه ته د ځمکې سطحې ته، نو 9.8 پورې سطحې ته رسیږي، او سطحې نه بیا چې پورته ځي بیا بیرته هغه کمیږي، تعجیل کمیږي. نو دغه ځای کې دا قیمت چې دی دغه د هغه سره اړیکه لري، د فاصلې د فاصلې سره اړیکه لري چې هغلته فاصله څه شی دی، او په دغه ځای کې هم هغه کمیږي، د ځمکې تعجیل کمیږي. او په کوم ځای کې چې د ځمکې سطحه دی، یعنې آر مساوي دی آر ای سره، د په هغه ځای کې 9.1 اتیا دی. دغه هغه ته فکر وکړئ دویم مثال ته، د کتاب دویم مثال ته فکر وکړئ، د 14 چپټر دویم مثال ته. څه وایي؟ وایي که چېرته یو کس چې ارتفاع یې ایچ مساوي کېږي 1.1 متره دی، دغه د کس قد دی. دا وایي په یوه مدار کې، په یوه مدار کې قرار لري د ځمکې نه بیرون چې شعاع یې د هغه مدار شعاع چې دی 6.8 ضرب 10 په توان د 6 متره دی. دغه د هغه مدار شعاع دی، د هغه په پښو، یعنی د دغه کس چې که دغه مونږه ځمکه شي، دغه کس په دغه مدار کې وي، دغه کس په دغه مدار کې وي، او دا یې پښې فرض کړئ، دا یې سر د دوی د ده دغه ارتفاع چې دی 1.5 متره دی. تاسې وایي د ده په پښو کې په دې نقطه کې، او د ده په سر کې په دې نقطه کې تعجیل پیدا کوي، جیب څومره وي، جیب په فیټ څومره وي، یعنی په پښو کې، او جیب په هیډ څومره وي په سر کې، تاسو دا پیدا کړئ. انجینر صاحب دغه یوه شي ته متوجه شئ. اوس که مونږ د هغه د طریقه ځو، د جی مساوي کېږي د جی ایم ای پر آر مربع، د فرمول د هغه طریقه ځو، په دغه ځای کې دغه ارتفاع چې دی، دغه ارتفاع دا ډیره هغه دی ډیره کوچنی تفاوت دی، ځکه چې دا خو دومره ارتفاع دی، دومره شعاع دی. په دومره شعاع کې مونږ که یو وارې دغه 6.1 ضرب 10 په توان د 6 پښې ونیسو، بیا 6.1 ضرب 10 په توان د 6 جمع 1.1 متره سر ونیسو، نو هغه آر د سر ارتفاع ونیسو، نو دغه په کالکولیټر کې تاسو ته این ارتفاع درکوي، یا این قیمت درکوي. نو مونږ نشو کولای چې د ساده د دغه فرمول نه هغه کو صحیح دی. نو مونږ باید د کالکولاس د طریقې نه کار واخلو، او د کالکولاس په طریقې کې مونږ د جی تغییر، د شعاع په تغییر باید پیدا کړو، یعنی د جی څومره تغییر کوي کله چې آر تغییر کوي، یعنی څه مطلب چې مونږ ډی جی پر ډی آر باید پیدا کړو. صحیح دی. د دې نه دا مطلب چې جی څومره تغییر کوي، څومره تغییر کوي کله چې آر تغییر کوي.
نمونگا دی دوار خواهو مشتق دی معادلی که ونیسو دی دوار خواهو یعنی جی مساوی کی گی جی ام ای تقسیم آر مرابا دی دی مشتق ونیسو دی پر دی آر نو دغی خواه تا بو دی جی پر دی آر شی دا مساوی شی دغی خواه تا با دی دغی معادلی جی ام ای پر آر مرابا دغی معادلی مشتق ونیسو دی خواه تا بو دی جی پر دی آر شی دا مساوی شی دغی معادلی که زوالی کم دا سوالی کم چی دی پر دی آر ضرب جی ام ای آر اگه تا وادوام سرعت تا یوسم نو آر پتوان دیمان پی دوا بشی دغی نیکه اوس مشتاق ونسی دی جی پر دی آر دا مساوی شی من پی دوا دا بدل تر اوڑم سیده من پی دوا جی ام ای ام ای آر پتوان دیمان پی دری یو بطری من پی شی سیده نو مونگ تا بو دی جی دی جی پیدا شی چه من پی دوا جی ام ای پر داغ آر مکاب که زمان ماغتا وی سما خشتا بو آر مکاب شی زر بی داغ دی آر بو تغی خواه تراؤنم دا بشی دی آر نو دی داغی مادلی نزوز کوالی شم چه پا هر چمرا ارتفاع که چه زو غارم پا هر چمرا ارتفاع که چه زو غارم دیماغ ارتفاع پا وزی کوالو سارا زکوالی شم دی دی جی تغییر لاس تراؤنم مونگ تا دی آر ارتفاع یو اشار یو متر را کردی ده نو زکوالی شم چی والی کم چی دی جی دی جی مسایی کی گی دالی کم چی من پی دو اخپل شپاگش دی جی پزا شپاگش ری وش پی تزار بی لس بتاوان دی من پی وو لس متر مکعب پر کیلو گرام ضرب سکن مرابا ضرب دی ایم ای پزای لکم چی پینزا شاری آتن نوی ضرب لاس بتاوان دی چلر بیشت ضرب دی ڈی آر پزای زام آغا یو شاری آو متر لکم زکا چی مونه دی دی ڈی جی تغییر چی وقت دی پا یو شاری آو او متر که وقت ده مونگ تاسو کولی شئ په درې مترو کې په پنځو مترو کې په یو متر کې په څو مترو کې چې تاسو غوښتی شوی و تاسو کولی شئ وضع کړئ او د آر ای قیمت چې دی د آر ای قیمت د آر قیمت وبښئ د آر قیمت چې دی شپږ اشاریه څو یې راکړی دی مونږ ته شپږ اشاریه اووه اویا شپږ اشاریه اووه اویا ضرب لس په تاوان د شپږ متر مکعب که داغ خلاص کهی دی جی با مونگ تا لاس تراشی من پی چالور اشاریا و دیرش ضرب لاس پا تاوان دی من پی شپاگ متر پر سکند مرابا دا چه مانا؟ دا چه مانا یعنی دی پخو خوانا چی مونگا دی سر خوا تا زو زکا چی پور تا ارتفاع تا چی مونگا زو نو جی کمیگی نو داغا آغا چه دی علامه چه دی دا مانا چه دی پخونه چه مونگا دی یو اشار یا و متر پا ارتفاع پور تلار شه پا دومره اندازه تاجیل که تغییر رازی یعنی کم بشی پا دومره اندازه نو دی دی پارا چه لیکچر دیر و گرنه شی داغا اول حالت بسو پا دیغی لیکچر که دویم حالت و دریم حالت با پا بل لیکچر که واضح که دیر زیاده مانا نه